مولانا فضل الرحمان سره ملاقات کړه. مولانا فضل الرحمان وفد بیا دلته راولګلو د مونږ د یخ تک په شکریا کې راغلل. هغه شکریا یاده کړه، الله د هغو عزت وکړي. مونږ ورغلي صرف همدغه مقصد دپاره وو چې مونږ دپاره د عزت خبره دا ده چې مولانا صاحب کم د مونږ علاقه خیبر جنسی او بیا مونږ د یو تاریخي ځای چې مونږ د پلارونو و نیکونو په جنګلي یو هسټري پاتې شوې ده باب خیبر، دغه ځای خوښېدل. نو په دې وجه باندې مونږ ورغلو چې مولانا صاحب هر ځای لتلی شي، ټول پاکستان ده دی، خو چې دلته راسي نو مونږ دپاره دا میلمه دی، مونږ کوربه یو. او د دې سره سره مونږ په دې باندې د مولانا صاحب شکریا ادا کړه چې تا کم د ناموس رسالت مینجن مارچ کم جدوجہد شروع کړی دی او لس مینجن مارچ یې کړي، دا یو لسم دی. او یو لسم دپاره ته د مونږ علاقې له راځي نو ظاهره خبره ده چې مونږ د علاقې د خلکو دپاره د عزت خبره هم ده. او تا د مونږ علاقه د دغه مینجن مارچ دپاره مناسب وګڼله، نو دا د مونږ د قوم دپاره ډېره د عزت او د فخر خبره ده. نو په دې وجه باندې زه بشمول ما سره ټول قوم کم کشر ولتم و اوسم دی، تاسې میډیا ملګرو په تر باندې هم زه دا خپل قوم ته د خپل حلقې خلکو ته د میچنې نه واخله تر نلی تنګي پورې او د تورخام نه واخله تر خانو پورې، بیا پسې همدغه شانتې د باړه خلکو ته، بیا چې کوم د ما خلق دي وزیرستان باجوړه پورې قبایل چې ما په هره خبره باندې لبیک ویلی دی، بیا هغو پښتنو ته چې کومو پښتنو زمونږ د پښتنو په یووالي کې زمونږ سره ملګرتیا کړې ده او هر قسم قرباني هم کړې ده، هغو ته زه دا اپیل کوم چې دا کم 21 اپریل باندې د اتوار په ورځ ملین مارچ دی چې په دا کې په بھرپور طریقه باندې شریکت وکړي. په دې کې به یو خو به قومي ذمهواري پوره شي او دویم مونږ د پښتونوالي د اتفاق او د ټولو نه لویه خبره ده چې مونږ به هغه مذهبي ذمهواري پکې پوره شي، مونږ به یې الله تعالی په دنیا او په آخرت باندې اجر او بدلې او فضل او مدد راسره کوي ان شاء الله تعالی. د خپل حلقې خلکو ته دا اپیل کوم چې کم غیرت د خپل حلقې خلکو د ما سره په الیکشن کې کړی دی او 15 کاله جدوجہد کې کړی دی، د ما سره یې سر او د مال قرباني ورکړی ده. زه د هغو احسان و د ما نسلونه عمر بر نه دغه بدله ورکي او نه به مونږ دا احسان ویرکو، نه زه نه د ما خاندان او نه د مونږ نسلونه د خپل قوم چې کم یې مونږ سره په 2018 د 2011 2013 11 مئی الیکشن نه تر 2018-25 نه چې د نن ورځې پورې کم جدوجہد کړی او کوي، نو دا احسان نه مونږ ویرولی شو او نه به انشاءالله تعالی ویرهوو.